مهمو خبرونو سرټکی د امریکا د جمهوریت ریاست د کاندیدانو په مناظرو او بحثونو کې ولې د افغانستان نوم نه اخیستل کیږي ځواب یې د مطرح امریکایي ډیپلوماټ زلمی خلیلزاد نه واوري نن په افغانستان کې د کورنیو بیځای شوو کډوالو د وضعیت او احتمالي کومکونو په اړه واوري او نن یکشنبه د روغتیا په ونیز بحث کې د ډاکټر سره د پولیو په واکسین او د ولسونو په همکاري خبرې لرو سلام درنو لیدونکو تاسو بنن په دې خبرونه کې د متحده ایالاتو د انتخاباتي بهیر سربېره د افغانستان او پاکستان په اړه د یو پخوانی امریکایي ډیپلوماټ خبرې واوري په صحت ټولنې او فرهنګ هم خبرې لرو خو لومړی راځو مهمه خبرونه ته د متحده ایالاتو د جمهوریت ریاست جمهوریت غوښتونکي کاندید ډانلډ ټرمپ وایي که هیلری انتخاب شله په هیواد کې به یو بیساري قانوني بحران رامنځته شي خو هیلری کلینټن ډاډه ده چې امریکایان به هیڅ کله ډانلډ ټرمپ ته جمهوریت ریاست ورنکي ډانلډ ټرمپ انتخاباتي غونډې ته وینا کوله په سالون کې شور ماشور شو چې دی په خبرېدلو د هغه د خاص امنیت کسان راغلل او له سالون څخه وویست امنیتي ځواکونو یو کس راتم کړ تلاشي کړ او له سالون څخه وویست څو دقیقې وروسته ښاغلی ټرمپ بیرته راڅرګند شو هغه امنیتي مسؤلین وستایل او زیاته کړه چې هیڅوک یې د کمپاین مخه نشي نیولی جمهوریت غوښتونکي کاندید ډانلډ ټرمپ په خپل سیالي هیلری کلینټن غږ وکړ چې کمپاین یې ګټه نه کوي په خپل کور کې د آرام وکړي د دې وړو خبرو په کیسه کې مه کېږئ خبره دا ده چې هیلری کلینټن دفتن هر لور ته کمپاین کوي شمالي کارولینا ته ولاړله هلته هم د بایللو ویره لري بیرته د ایالت ته هم راځي مشیګن ته هم ځي مشیګن هیڅ کله د جمهوریت غوښتونکو ایالت نه خو دا ځل زموږ دی ځکه هلته بیکاري ډیره شوې ده د هغه ځای د موټرو صنعت اوس مکسیکو ته وړل شوی دی سروېګانې څرګندوي چې په ځینو مهمو ایالاتو کې د اقلیتونو رای ډیر ارزښت موندلی دی ټرمپ هم په اقلیتونو غږ وکړ چې د هیلری کلینټن نه لرې سي زه تاسو ته له زړه دا وایم چې تاسو به هیڅ شی له لاسه ورنه کړئ افریقایي امریکایانو ته وایم لاتین امریکایانو ته وایم چې تاسو ته دوی څه درکړي چې اوس به یې له لاسه ورکړئ موږ ډیر پر مخ روان یو افریقایي امریکایان او لاتین امریکایانو کې زموږ ملاتړي اوس ډیر زیات شوي دي بلخوا کاندیده هیلری کلینټن د پنسلوانیا د فیلادلفیا په ښار کې په یو غونډه کې د مشهوري سندرغاړي کیټي پیری سره راڅرګنده سوه هغې له خلکو مننه وکړه چې تر دې دمه یې ملګرتیا کړې ده زه تاسو ته ویل غواړم چې 20 میلیونه او 1500 کسانو ور لمخې رای اچولې دي او فکر کوم خلکو هیلمندي او یوې داسې امریکا ته رای ورکړي ده چې د ټولو لپاره وي ډانلډ ټرمپ زیاته کړه چې اف بی آی د هیلری کلینټن د ایمیلونو پر دوسیې څېړنې کوي او که انتخاب سوه دا به په هیواد کې یو قانوني بحران رامنځته کړي او د متحده ایالاتو د جمهوریت ریاست په مناظرو او نورو بحثونو کې د افغانستان نه یادېدل ځکه مثبت ارزول کیږي چې وایي دواړه کاندیدان د افغانستان په اړه مثبت نظر لري او اختلاف د نظر نه لري په دې اړه باندې زموږ همکار نسیم ستانزي د افغانستان په عراق او په ملګرو ملتونو کې د امریکا د پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد سره مرکه کړې ده په دې اړه تفصیل اورو ښاغلی خلیلزاد ډیره مننه چې تاسو په دې مصروف وخت کې موږ ته وخت راکړ تاسو ته معلومه ده چې د امریکا انتخابات تقریبا په ټوله دنیا باندې تاثیر لري نو یو شمېر افغانانو سره دا اندېښنه ده چې د جمهوریت ریاست په دې مهمو مناظرو کې حتی د افغانستان نوم یاد نشو نو هغوی داسې فکر کوي چې یا به افغانستان اهمیت له لاسه ورکړی وي او یا ښایي امریکایان فکر کوي چې دا جګړه نوره پای ته رسېدلې ده تاسو په دې برخه کې څه نظر لرئ دا ممکن یو مثبت جنبه ولري ځکه چې داسې معلومیږي چې افغانستان په باره کې شدید مخالفت د دوه کاندیدانو ترمنځ او دوه حزب ترمنځ وجود نلري ځکه چې عموما انتخابات هغه موضوعګانو باندې توجه کوي
تمرکز کوي چې هغوی باندې اختلاف د نظر وي. اما اوس داسې معلومیږي چې د افغانستان په اړه کې تر اوس یو مهمه انتخابات نقطه نظر نه اختلاف وجود نداری. تاسو د امریکا د پالیسۍ د یو متخصص په توګه د کچېرې هیلری کلینټن کامیاب شي او یا ښاغلی ټرمپ د دوی دواړو د پالیسیو په برخه کې کوم ستر تفاوتونه وینئ؟ زما په نظر که هیلری کلینټن انتخاب وشي ممکن دومره غټ تغییر په اهداف او په استراتیژي کې را نشي ځکه چې د افغانستان په اړه، اما امکان لري چې د پاکستان په باره کې یو نوې کتنه وشي ځکه چې یو عمومي نظر په امریکا کې دا دی چې د امریکا سیاست په پاکستان باندې تر اوسه پورې یو موفق سیاست نه و او ځینې نظریات هم وجود لري، لکه ځینې وایي چې باید پاکستان مکمل انزوا ته باید لاړ شي تر هغه پورې چې سیاست تغییر وکړي. ځینې وایي چې پاکستان په لیست هغه ممالک چې د تروریستانو طرفداري کوي په هغه کې شامل وشي. ځینې وایي چې کمک پاکستان ته کاملا یا غیر انسانی بشری کمکونه ټول باید قطع وشي. اما یو نظر کلی نظر وجود لري چې ټول وایي چې باید یو نوې کتنه ته ضرورت ده. د افغانستان په باره کې فکر کوم چې ممکن یو نوې کتنه د افغانستان په باره کې هم وشي، اما چانس کمتر دی که هیلری کلینټن رئیس وي. اما که نتیجه د انتخابات دا وشي چې ترامپ د امریکا رئیس جمهور وشي، دواړه د پاکستان او افغانستان په باره کې زما په نظر یو نوې کتنه به حتما کیږي. د تغییر چانس په هدف او په استراتیژي باندې په دواړو باندې زیاتر به وي. هیلری کلینټن د ښاغلي اوباما په دوره کې اولنۍ امریکایي چارواکي وه چې په 2010 کې له طالبانو سره د سولې خبرې یاده کړله. هغه وخت وویل چې موږ هم په یو وخت کې هم جګړه کوو هم خبرې کوو. خو تر اوسه موږ وینو چې داسې خاص پرمختګ د افغانستان د مصالحې په برخه کې منځته نه ده راغلی. نو که چیرې هیلری کلینټن راشي، ستاسې په نظر به دا د سولې بهیر یا پروسه چټکه او اغیزمنه شي، او که ښاغلی ټرامپ راشي جګړه به توده شي او که مصالحه به زیاته شي؟ زما په نظر که خانم کلینټن انتخاب بشي ممکن کوشش وکړي چې پاکستان باندې فشار واچوي او دا پخوانی سیاست د صلح مسله د پاکستان له لارې نه او د افغانستان حکومت سره تعقیب وکړي په اساس د فشار پاکستان باندې. او ممکن هیلری کلینټن د امریکای قوا په افغانستان کې تعداد لیک ونکي پس له دې نه چې په دا تعداد چې اوس په افغانستان کې دی پاتې شي. زما په نظر دا چانس وجود لري. ممکن پاکستان داسې یو سیاست سره موافقه وکړي که ونکي دا پس له یو کال څو میاشتې نه معلوم وشي. اما که ترامپ انتخاب وشي چانس داده چې امریکا نه یوازې پر پاکستان باندې تغییر فشار ډېر زیاتر فشار راوړي، بلکې ممکن امریکا مستقیم طالبانو سره هم خبرې وکړي. ځکه تر اوسه پورې سیاست دا دی چې طالبانو سره بحث نسته، یوازې د حکومت افغانستان او طالب او امریکا سره ممکن یو ځای کې خبرې وشي. زما په نظر چانس دا به زیاتر وشي چې امریکا مستقیم طالب سره خبرې وکړي.
ښاغلی خلیلزاد ډېره مننه ستاسو له وخت نه. درنو لیدونکو د سې شنبې په ورځ د امریکا ټاکنې کیږي. په تیرو شپږو میاشتو کې د امریکا د جمهوري ریاست په ټاکنو کې د اول ځل دپاره یوې ښځې د یو لوی سیاسي ګوند د نمایندۍ په توګه کمپاین وکړو. خو اوس پوښتنه دا ده چې آیا امریکا د یوې جمهور رئیسې دپاره تیاره ده که نه، او په امریکا کې د ښځو او نارینهو د رایو فرق به د کم کاندید په ګټه تمام شي. برېښنا عمر خیلې په دې موضوع د ځینو ښځو سره خبرې کړي. د هیلری کلینټن نمایندي او د ښځو په هکله د ډونالډ ټرمپ جنجالي تبصرې دا پوښتنه برسېره کړې ده چې د جنسیت په اساس توپیر به د امریکا د جمهوري ریاست په ټاکنو باندې اغیزه وکړي که نه. په متحده ایالاتو کې د اویاوې لسیزې په ټاکنو کې کاندیدانو ته د ښځینه او نارینه رایه اچوونکو ترمنځ توپیر نه و، خو په تیرو 9 ټاکنو کې د نارینهو په پرتله اکثریت ښځو دیموکراتو کاندیدانو ته رایه ورکړې ده. په افغانستان کې د امریکا د سفارت د حقوقي چارو پخوانی سلاکاره دوراني وزیری وایي ښایسته کال ټاکنو کې هم اکثریت ښځې د دیموکرات ګوند کاندید ته رایه ورکړي. ښځینه به ډېرې زیاتې رایې هیلری کلینټن ته ورکړي. یو خو دا موضوع ده په طبیعي ډول چې طبعا هیلری کلینټن یوه ښځینه کاندیده ده او ښځینه هم غواړي چې بعد له دې نه په نړۍ کې دوی خپل رول ثابت کړي. خو په ټول ټاکنو کې د امریکا یو مهم ایالت اوهایو په صنعتي سیمو کې ځینې خلک دا هیله لري چې جمهوریت غوښتونکی کاندید ډونالډ ټرمپ د هغوی ژوند کې بدلون راولي. هغه زموږ یوازینۍ هیله ده. دا هیواد اوس مهال یوه هیله لري او هغه هم ډونالډ ټرمپ دی. د پیو د څېړنیز مرکز په اساس د 2012 میلادي کال په ټاکنو کې د ښځو او نارینهو رایه اچوونکو ترمنځ توپیر 10% و چې 55% ښځو د دیموکرات ګوند کاندید باراک اوباما ته رایه ورکړې وه او 45% نارینهو جمهوریت غوښتونکي کاندید میټ رامني ته رایه ورکړې وه. میرمن وزیری وایي په ټول ټاکنو کې د نړیوالو مسلو په پرتله امریکایي ښځو ته کورنۍ مسلې ډېرې مهمې دي. ښځې ته په سم توګه کار نه پیدا کیږي او یا هم که چیرته ښځې ته کار پیدا شي هغه رقم چې باید یو نارینه ته دوی آفر ورکوي یا یوه ښه معاش ورکوي، ښځینه هغومره معاش نشي اخیستلی. د ټرمپ پلویان هیلری کلینټن ته د رایو د نه ورکولو دلیل دا بولي. د هیلری کلینټن په مورد وایي چې دا د بهرنیو چارو وزیره وه او یا هم په کانګرس کې کار کوو. دی ولې هغه وخت هم دا موضوعات چې اوس غواړي حل کړي نو دا کلونه دی په حکومت کې په ډېرو لویو پوزیشنونو یا چوکیو کې کار ورکوي، ولې هغه وخت دا موضوع نه حل کوله. که څه هم په تیرو 3 مناظرو کې هیلری کلینټن او ډونالډ ټرمپ په خپلو خبرو کې د افغانستان ذکر ونه کړ، خو میرمن وزیری وایي د افغانستان په اړه د دیموکراتانو او جمهوریت غوښتونکو ترمنځ په نظریاتو کې ډیر توپیر نشته. که ډونالډ ټرمپ او یا هم هیلری کلینټن کوم یو چې قدرت ته ورسیږي دوی به د افغانستان په مورد کې کومه خاص د پالیسۍ په مورد کې به کوم خاص تغییر نه ولي او دوی به هم د امریکا دولت پالیسي به په مخ کې بیایي. اکثره په دې اندي چې د سوداګر ډونالډ ټرمپ په پرتله هیلری کلینټن د افغانستان او سیمې په هکله زیاته تجربه لري، ځکه چې هغه د امریکا د پخوانی جمهور رئیس بل کلینټن میرمنه ده او د باراک اوباما په ادارې کې هم د بهرنیو چارو د وزیر په توګه پاتې شوې ده. برېښنا عمر خیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن. راځو د افغانستان په اړه د اداري فساد په وړاندې د مبارزې عالی اداره وایي د لوړپوړو حکومتي چارواکو شتمنۍ باید ثبت شي، ځکه دا کار د فساد سره مبارزه ګړندۍ کوي. د دغه ادارې مشر غلام حسین فخري ویل دوی به په دې برخه کې جدي اجراات وکړي او که دولتي چارواکي د دوی په کارونو کې خنډ وګرځي او یا د خپلو شتمنیو د ثبتولو څخه ډډه وکړي نو دوی به نه یوازې د دې چارواکو نومونه افشا کړي بلکې څارنوالۍ ته به یې هم معرفي کړي. د دې ادارې په وینا د 1100 والیانو په ګډون تر اوسه 1200 لوړپوړو دولتي چارواکو خپلې شتمنۍ نه دي ثبت کړي. او د جمهوریت ریاست د وروستیو جګړو نامنیو له امله نږدې 100,000 کورنۍ د 1100 ولایتونو نه بېځای شوي دي. په کندوز کې د بېځای شوو کورنیو شمېر
ډیر شوی دی. له دغه ولایت نه 22,000 کورنۍ کډه کولو ته مجبور شوي دي. د جمهوریت ریاست ویان محمد هارون چاخانسوري په کابل کې خبريالانو ته ویل د دغو بې ځای شوو کورنیو ایله 29,000 کورنۍ بیرته خپلو کورونو ته ستنې شوي دي او لا هم 9.8% کورنۍ کورنۍ بې ځای شوي او حکومت ورته مرسته رسولې ده. د جمهوریت ریاست ویان شاوخوا 280 میلیونه افغانۍ د وروستیو جګړو د بې ځای شوو کورنیو سره مرسته شوې ده. هغه ویل چې کندوز، فراه، روزګان، هلمند، ننګرهار، فاریاب، غزني، سرپل، پکتیا، بغلان او بادغیس هغه ولایتونه دي چې یو شمېر خلک پکې بې ځای شوي دي. 9% زموږ هیوادوال چې لا هم خپلو کورونو ته نه دي ستانه شوي د ټولو سروې جریان لري ترڅو د بیرته تګ زمینې ورته برابر شي. وایان هارون چاخانسوري په دې خبري کانفرنس کې دا هم ویل چې حکومت د وروستیو جګړو د ټپیانو او د وژل شوو کسانو د کورنیو سره هم مرسته کړې ده او شاوخوا 193 میلیونه افغانۍ د جګړو ټپیانو او د وژل شوو کورنیو ته ورکړې دي. درنو لیدونکو، کوچیان د افغانستان د ټولنې او اقتصاد یوه مهمه برخه ده، خو د تیرو 40 کلونو جګړو په جریان کې کوچیانو ته ډیر تاوانونه هم رسیدلي دي. دا چې اوس د کوچیانو وضعیت څنګه دی او څنګه به کوچیان د افغانستان په اقتصادي پرمختګ کې نقش ولوبوي، د کوچیانو د چارو لوی رئیس دلاور فیضان صاحب سره چې دلته راغلی دی ورسره بحث راخلو. فیضان صاحب ستړي مه شئ، هم واشنګټن ته ستړي مه شئ او هم زموږ سټوډیو ته. سلامت اوسئ، خیر اوسئ. تر دې مخکې چې داسې عمومي بحث پې وکړو، خصوصا د کوچیانو په سیاسي نقشه او په دې مسایلو باندې یا اقتصاد برخې ته ډېر توجه کوو، غواړم لیدونکو سره څه معلومات شریک کړئ چې اوس وضعیت څنګه دی، چیرته ډېر میشتي د افغانستان په کومو برخو کې او مجموعاً داسې نفوس په باره کې معلومات شته چې څومره به. بسم الله الرحمن الرحیم. اول د نفوس په مورد باندې موږ مختلف احصایې لرو. مثلا د صحت عامې وزارت یو احصایه لري 4.5 میلیونه کوچیان په ټول افغانستان کې ژوند کوي. د موږ خپل دفتر لري له 5 میلیونه یو څه زیات ښیي چې په افغانستان کې ژوند کوي او د افغانستان خپل د احصایې مرکز دوی وایي چې تقریبا 50 کاله پخوانۍ احصایه دوی سره شته چې هغه 1.5 میلیونه ښودلې ده، خو دقیق ارقام معلوم نه دي. تقریبا په حدود د 4 میلیونو شاوخوا د ما په نظر باندې چې وجود لري. یو بل اساسي خبره چې ټول پوهیږي چې افغانستان کې زراعت اساسي یا 90% زراعت باندې ولاړ هیواد دی او بیا په زراعت کې مالداري مهمترین عنصر دی چې باید مخکې لاړ شي او بیا مالداري تر ډیره پورې په کوچیانو ولاړه وه ځکه چې دوی ډیره مالداري لري. اوس د دې مالداري وضعیت څنګه دی د کوچیانو په افغانستان کې؟ ولا د کوچیانو لپاره ټول مهم ټکی هم دا مالداري ده. مالداري ښه نه ده روانه، ډېرې زیاتې وجې دي. یو خو طبعا امنیت په ټول افغانستان تاثیر کړی، خو ډیر تاثیر په کوچیانو کړی. کوچیان په اطرافو کې ژوند کوي، که پخوا وخت کې ماین هم ویلي دي، دوی ویلي دي که دا اوس جنګونه کیږي په اکثره دواړه طرف هم دوی وژل کیږي. په ملکي خلکو تلفاتو کې هم ټول د همدې کوچیانو تلفات ډیر زیات دي. له بل طرف نه څړځایونه چې کوچیانو لرل، هغه څړځایونه په شکل د اشکالو خلکو ورنه لاندې کړي دي، څه ورنه غصب کړي دي. حتی په بعضو باندې شارکونه جوړ کړل په تېرو وختونو کې. اوس هم بعضې اکثره له زورواکانو سره دي چې هغه نه ورپرېږدي، بالخصوص د موږ په مرکزي افغانستان کې یا په حتی په نورو سیمو کې چې ډېر زیاتې دوسیې موږ ته راغلي دي چې څړځایونه دوی نه خلکو اخیستي دي، نه پرېږدي مالدارۍ لپاره. نو که څړځای نه وي موجود، خو طبعا تاسو ته معلومات ده مالداري له منځه ځي. چې مالداري له منځه لاړه د کوچي اصلا هغه کوم څه لپاره چې کوچ کوي هغه له منځه ځي. نو دغه وجه ده چې د کوچیانو ژوند نن سبا ډېر زیات ستونزو سره مخ ده او مالداري ډېره زیاته ده. زه دغه د څړځایونو تاسې ذکر کړ دا مهم ټکی یم ځکه ده چې ستاسې په وینا او معمولا ټول پوهېږي چې ما خپله لیدلي دي چې مالداري د دوی په ټول په دې څړځایونو کې دوی روزل دا پالله او پالنه یې ټوله د مالونو هلته کوله. که چېرته ستاسې په وینا داسې غضب شوي او نیول شوي او یا نه پرېږدي یا نامنۍ دا ستونزه پیدا دوی داسې کوم بله لاره یا تاسې خپله کوم فکر کړی ستاسو ریاست چې یوه بله طرحه پیدا شي چې دا مالداري په یو نوي اثر مطابق یو بل رقم ورته روزنه او پالنه ورکړل شي؟ په دې باندې یو موډول موجود و خو هغه په افغانستان کې نه تطبیق کېده چې فارمونو سیستم ورته جوړ شي.
او چې فارمونو سیستم ورته جوړ شي او هغه په افغانستان کې نه تطبیق کیږي. ښه خبره ده موږ له رئیس جمهور سره هم خبره کړې او له نورو ادارو سره هم خبره کړې، له خپل چا سره چې د ستونزې موجودې دوی سره هم په تفاهم کې چې دا څرځایونه بیرته راواخلو، کوچانو ته وسپارو د افغانستان د قانون په رڼا کې. نو په دې باندې اوس انشاءالله کار کوو په مخ باندې روان. مننه فیضان صاحب، زه پیږم دې باندې ډېرې پوښتنې موږ لرو خو د پروګرام وخت دغومره ظرفیت نشته دی چې ډېر مخکې لاړ شو. په هر صورت تاسو نه ډېره مننه چې دا معلومات هم شریک کړل. کور هم ده. خیر اوسئ، مهرباني. ډېره مهرباني. درنو لیدونکو، د آشنا ټلویزیون او رادیو په فیسبوک پاڼو باندې موږ ستاسو نظر غوښتی دی چې په افغانستان کې د کوچیانو فرهنګي، سیاسي او اقتصادي ارزښت څنګه ارزوئ. ګڼ شمېر دوستانو مثبت ارزولی وی باید وضعیت نور هم ښه شي. په دې جمله کې محمد الله ځلان لیکلي وي کوچیانو په افغانستان کې پخوانی فرهنګ او دستور ژوندی ساتلی او د هیواد اقتصاد کې د مالدارۍ له طریقه دوی یو ارزښتمن رول لوبوي. بل دوست زموږ ننګیالی زیارمن نومیږي د کابل نه لیکلي وي په افغانستان کې کوچیانو ته د نورو هیوادونو په شان زمینه نه ده برابره او نه د پخوا په څیر کوچیانو خپل دودیز ژوند ته زړه ښه کوي. مننه دوستانو چې په افغانستان کې د کوچیانو په فرهنګي، سیاسي او اقتصادي ارزښت او نقش تاسو تبصره کړې ده. هیله ده خپل همکارۍ ته دوام ورکړئ او د نورو خپرو شوو مطالبو په اړه هم خپل نظرونه په دې پاڼه چې ګورئ موږ سره شریک کړئ. د افغانستان د دفاع وزارت وایي د پکتیکا ولایت په وازخوا، وړممۍ او تروه ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او وسوالو طالبانو ترمنځ په وروستیو نښتو کې 115 تنه وسوال طالبان وژل شوي دي، 2 نور ټپیان شوي دي او یو شمېر نور ژوندي نیول شوي دي. وسوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه باندې رسنیو ته څه نه دي ویلي. بل خواته د کابل امنیه قومندانۍ نن ویل چې نامعلومه وسلوالو تیر ماښام د یوې خیریه مؤسسې استرالیایي کارکوونکې په کابل کې تښتولې ده. د امنیې قومندان جنرال عبدالرحمن رحیمي ویل چې تښتول شوې ښځه په پاکستان کې زیږېدلې او د استرالیا تابعیت لري او د خپل موټروان سره نامعلومه وسلوالو تښتولې ده. یو بل پولیس د نوم نه ښودلو چې د نوم نه ښودلو ډډه کوله ویل چې د تښتول شوې ښځې عمر د 40 پورته دی. د اکبر په نوم باندې د خیریه مرستو د همغږۍ د عمومي مؤسسې کارمنده ده. د استرالیا د بهرنیو چارو او تجارت وزارت وایي چې د دې پیښې په اړه تحقیق کوي. له 15 کلونو راهیسې د امریکا غږ د یو هدف لپاره هڅه کړې ده. د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پیښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دي رپورټ ورکوي. هر ورځ له هر لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز. آشنا ټلویزیون مهم خبرونه ګورئ او اورئ. د مدیترانې په سمندر کې د ژغورونکو نن یکشنبه البته تر 850 ډیر پناه غوښتونکي ژغورلي دي او په کشتۍ کې د ایټالیا د کتانیا بندر ته رسولي دي. د بې سرحده ډاکټرانو ډلې په دې کشتۍ کې د یوې امیدواره میرمنې په شمول د ژغورل شوو پناه غوښتونکو صحي معاینات هم وکړل. پرون د شنبې په ورځ د ایټالي ساحلي ګارد 9 ښځې او 11 ماشومان وژغورل او د لپیدوسیا بندر ته رسولي وو. د لیبیا په ساحلونو کې د ایټالیا سمندري ساتونکو او د خیریه مؤسسو کشتیو په مجموعي توګه په یوه ورځ کې 2200 پناه غوښتونکي وژغورل. د نجات په دې ماموریت کې 10 مړي هم موندل شوي دي. او په ترکیه کې د کردانو طرفدار یو سیاسي ګوند تصمیم نیولی دی چې د پارلمان په غونډو کې به ګډون نه کوي. تصمیم وروسته د دې نه ونیول شو چې په پارلمان کې د خلکو د دیموکراتیک ګوند 9 غړي ونیول شول. د دغه ګوند یو ویان د اسوسییټډ پریس خبري اژانس ته نن یکشنبه ویل چې ګوند به یې له پارلمان نه ونوځي او نهایي تصمیم به د ولس سره په مشورې ونیسي. پولیسو د جمعې په ورځ د خلکو د دیموکراتیک ګوند 2 مشران صلاح الدین دمرتاش او فیګن یاکسک داغ او نور وکیلان د تروریستي فعالیتونو په تور ونیول. په دې اقدام متحده ایالات او اروپا ځکه اندېښمن دي چې وایي د ترکیې جمهور رئیس رجب طیب اردوغان غواړي د تروریستانو د تعقیب په پلمه خپل سیاسي مخالفین ونیسي. او ټاکل شوی سبا یعنی د دوشنبه په ورځ د افغانستان په جنوبي زون ټولو ولایتونو کې د پولیو واکسین حوزوي کمپاین پیل شي. روغتیايي کارکونکي
د آګاهۍ لپاره د خلکو غواړي چې د واکسین په وخت د پولیو د رضاکار ټیمونو سره همکاري وکړي. نن د خبرونې د ملما ډاکټر سید علم شینواری سره په دې خبرې کوو چې ولسونه، مدني ټولنې او روحاني شخصیتونه په څه ډول په دې صحي کمپاین کې همکاري کولی شي. ډاکټر صاحب پروګرام ته ستړي مشي، د تل په شانتې په دې مهم ونیس پروګرام کې یوه اجازه راکړئ د دې همکارۍ مخکې یو 2 ټکي خبري دي. دا غواړم تخصصي ټکی دی غواړم ذکر کړم. نن د قندهار په 2 سیمو کې یوې په منزل باغ او بلې په لویه ویاله کې ډاکټران غواړي چې په دې زرګونو ماشومانو ته د پیچکاري د لارې نه د پولیو دا کمپاین مخکې ویسي. ولې پیچکاري د لارې نه؟ خو مننه. اصلا واکسینونه چې دی په عمومي توګه باندې په 2 ډول دي. یو هغه واکسینونه دي چې د خولې د لارې نه، د قطرات د لارې نه خلکو ته تطبیق کیږي چې هغه ډیر معمول دي په غریبو هیوادونو کې او په مخ پر ودې هیوادونو کې ډیر. د مثال یو بل ډول چې دی هغه د پیچکارۍ د لارې نه خلکو ته تطبیق کیږي. مثلا په امریکا کې د خولې د لارې نه کوم واکسین چې تطبیق کیږي د اجازه نشته دا نه د تطبیق شوی، نه تطبیق کیږي. او په نورو هیوادونو کې چې دا نه تطبیق کېدو او یا نه تطبیق کیږي علت دا دی یو چې معینه شمیره یا مقدار چې وي هغه ورته نه رسیږي، بل قیمت دی لږ زره. دا چې شروع کړي دي نو دا یو ښه اقدام دی، یعنی ښه خبر دی، یعنی ښه نتیجه ورکوي، ښه نتیجه طبعا ورکوي. خو او بل خواله دا دی چې د دې واکسین په جوړښت چې دی هغه کوم واکسین چې د خولې د لارې نه انتقالېږي د هغې نه فرق کوي. اما دا بل زره د قیمت لحاظ نه به فرق ولري کنه، ارزانه به نه تمام. بالکل دا قیمت وي ځکه نو دا اکثریت په غریبو هیوادونو کې د خولې د لارې کوم واکسین چې تطبیق کیږي هغه نه استفاده کیږي. ولې دا د پیچکارۍ د لارې نه چې وي دا ډېر مؤثره او مسؤلتره ده نسبت د خولې. لکه مشخص کوم ما مقدمه کې ذکر کړ چې ولسونه څنګه همکاري کولی شي، مدني ټولنې په ملي یا روحاني شخصیتونه خصوصا افغانستان په څیر هیوادونو کې دا خو یو نړیوال کمپاین دی کې شک نشته کنه، ډېر مهم. افغانستان په څیر ځایونو کې دغه ولسونه یعنی په کومه برخه کې همکاري کولی شي؟ کله کې واضح کې ورته وګورئ د پولیو داسې یوه ناروغي ده چې علاج نه لري او یوازینۍ لاره د خلاصون ترېنه واکسین دی. او نو بیا ستونزه چې موږ ورسره مخ یو خصوصا دغه 3 وړه هیوادونه نایجیریا او پاکستان او افغانستان چې نن سبا ورته انډیمیک دي، یعنې په دې ساحه کې دغه میکروب یا د ناروغي موجود ده. علت دا دی چې خلک په پوره توګه باندې نه واکسین کیږي. دا چې نه واکسین کیږي دا بیا مختلف فکټورونه په دې کې رول لوبوي. یو فکټور دا دی چې د خلکو هغه د پوهاوي کچه ټیټه ده، خلک دومره معلومات نه لري، او بل په ضمن کې هغه کم اعتبار چې د مثال په توګه باندې د خلکو پر واکسین باندې وي او یا د خلکو په روغتیايي کارکونکو باندې وي یا د خلکو په هغه کمپاینونو باندې چې د دولت یا د نړیوالو ټولنې لخوا په لاره اچول کیږي. دغه یعنی نور مختلف ستونزې چې دا د دې لامل ګرځېږي چې د خلکو هغه تشویق کم وي په دې کې، هغه د خلکو هڅه کم وي چې خپل ماشومان بوزي او واکسین کړي. نو دا کله چې دغه اعتبار رامنځته شي او د خلکو په منځ کې دغه ذهنیت را ایجاد شي چې یعنی دا واکسین چې دی دا اړین دی د پولیو لپاره او بغیر د یعنی تاسو یعنی خلاص دا چې ولس باید اول په دې پوه شي چې څومره اهمیت دی کې. یو بل ټکی په دې اړه باندې غواړم ذکر کوم. اوس تاسو جریان کاستې زموږ لیدونکو ټول په دې پوهیږي چې کور په کور کلی په کلی په افغانستان کې د پولیو واکسین لپاره هڅه شوې ده د ګوزن ناروغۍ د مخنیوي لپاره کنه، مګر په ډیرو سیمو کې نه تطبیقیږي یا ناامني وجه ده یا بل څه یا آګاهي پوره نه ده شوې. داسې یو مثال یا بیلګه تاسو لرئ په جهان کې یو بل هیواد چې هغه هم داسې افغانستان ته ورته دا تجربه کړي او دا تجربه انتقال شي افغانستان ته چې په سرعت سره د افغانستان د پولیو نه پاک شي؟ داسې څنګه؟ ولنه ډیر هیوادونه د افریقا کې اوس مثلا تر 3 کاله پورې ډیر داسې هیوادونه یعنی 2-3 کاله مخکې تقریبا 10 هیواد چې هغه انډیمیک په هغه کې د وایروس موجود چې اکثریت په افریقایي هیوادونو کې او په افریقایي هیوادونو کې په ځانګړي توګه په هغه هیوادونو کې چې په هغه کې جګړې وي، په هغه کې ستونزې وي، ولې دوی وشو کولای چې دغه ستونزې له منځه ویسي. په هندوستان کې دغه 13 کال پورې تقریبا دغه ستونزه موجوده و، هغه داسې سیمې لري چې په هغه کې جګړې روانې دي. او د خلاصون لاره د دوی لپاره دا و چې دوی په مشترکه توګه باندې یو هدف لپاره کار وکړي. 2 هیوادونه به یا مثلا 2 اړخونه به هغوی په خپل منځ کې خصومت لرو، ولې په دې سکه سره په یو توافق سره په اتفاق باندې کار وکړي. نو دا ښه مثالونه دي خصوصا د افریقایي هیوادونو چې دوی سره په مشترکه توګه باندې یعنی متخصصې ډلې باید حتما د زمینه جوړه کړي چې دا یو بشري دغه د کومک دی چې ځکه د متخصص ډلو فامیلونه په خطر کې وي، اولادونه په خطر کې وي، یعنی د دینه په نقل سره کولای شي پاکستان او افغانستان هم ګر چې دوی سره په اتفاق سره کار کوي، ولې ستونزه بیا هم چې خلق شوې ده د سرحد په اوږدو کې خلق شوې ده چې الته نور امنیتي ستونزې دي او دا مسایل اول ته منفي تبلیغات په دغه برخه
داخل کیږي په پاکستان او افغانستان ته پکار ده چې د علماو نه په استفاده باندې دغه منفي تبلیغات ول لمنځه یوسي او د مشرانو نه دغه قبایلی مشران چې د منفي تبلیغات چې لمنځه لاړل نور زمينه مسایدي چې لږ وخت دا کمپاین مخکې لاړ شي عملی شي. بل تشکر ډیره مهرباني ډاکټر صاحب د معلوماتو خدای چې لیدونکو ته مفاده خسته او په دې مننه کوم مننه. درنو لیدونکو د آشنا ټلویزیون خبرونه په همدې سره پای ته رسوو او هیله لرو چې د امریکا غږ آشنا رادیو خبري خبرونه او د خبرو اترو یا گفتگو شنود خبرونه واوري چې لږه شیبه کې د افغانستان لپاره پیلېږي. تر بیا په خپل